له جرمني نه د لوی افغانستان غورځنګ مشر مشال خان ټکر، له پاکستان نه آزاد خبریال او د چارو شنونکی سلیم خان د اوس لپاره پروګرام سره وصل شوي دي. تمه ده چې زموږ د پروګرام درېیم میلمه هم د پروګرام په اوږدو کې له موږ سره یو ځای شي. راغلو میلمنو تاسو ته ډېر زیات هرکلی وایم، ستړي مو شئ، پخیر راغلی. مننه چې وخت مو ځانګړی کړی دی، پروګرام کې راسره یاست. ښاغلی ټکر، راځئ پروګرام له تاسو سره پیل کړو چې د پروګرام پیل به د څو هغو پیښو سره وکړم چې یوازې نن په پاکستان کې پیښې شوي دي. د هند او پاکستان پوځیانو پر یو بل ډزې کړي دي، په واڼه او نوشتي کې چاودنې شوي دي، په ګوادر کې تیرور او په کورم او سرحدي برخو کې عملیات شوي دي. دا په پاکستان کې د یوې ورځې د څو لنډو ساعتونو پیښې دي. نو اساسي پوښتنه مې دا ده چې پاکستان ولې په دغه شان یو ګرداب کې ګیر دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شبنم جانې، اول تاسو ته، ستاسو همکارانو ته او ستاسو په پروګرام کې ګډونکو، اوریدونکو او لیدونکو ته د زړه د مینې نه ډک سلامونه وړاندې کوم. څونه پورې چې د پاکستان خبره ده، نو پاکستان د جنگ پیداوار دی. هر کله چې په کال 1945 کې دویم جنګ عظیم ختم شو، نو انګریزانو سره بیا په هغې کې دونه طاقت نه و چې د هندوستان په شانتې دونه لوی هېواد یې خپله کالوني ساتلی وي. نو د دې دپاره هغوی د دې سیمې نه تله غوښتل. خو په دغه وخت کې شوروي اتحاد د یو لوی طاقت په څېر باندې میدان ته راغلی و، او په چین کې یو انقلاب روان و د کمونیزم د موزیتونګ د مشرۍ د لاندې. نو انګریزانو دا سوچ وکړو که چېرې هندوستان هم په دې سیمه کې یو لوی هېواد پاتې شي، نو دا یو دریم طاقت دی چې دا د هغوی دپاره د منلو وړ نه و. نو په دې وجه هغوی غوښتل چې برطانوي هند برخو کې وشي چې څه ټایم دوی د هندوستان نه ځي. نو په دغه وخت کې دوی ته یو ضرورت پېښ شو چې د پاکستان په نوم باندې یو ملک په دې سیمه کې جوړ کړي چې بیا هغوی دوی د خپل راتلونکي لپاره د خپلو مفادو لپاره استعمال کړي. نو پاکستان د جنگ پیداوار دی او په جنگ کې لوی شوی دی. څه ټایم چې پاکستان جوړېدو نو 1.2 میلیونه خلک هغه پکې شهیدان شو. 12 میلیونه خلک د یو بل ملکونو ته لاړل چې د هغوی ته د خپلو کورونو پته هم نه لګېدله، او 100,000 ښځې یا مړې شوې یا د هغوی بېعزتۍ وشولې. نو داسې پاکستان د وینو پیداوار دی او په دې وینو کې پاکستان لوی شو. نو چې څه ټایم کې پاکستان جوړ شو، نو مخکې سره په کشمیر باندې په کال 1940 کې ورغی، او بیا چې په کال 1948 پاکستان دغه جنگ بند شو د کشمیر، نو بیا په 12 د اګست په دغه باندې حمله وکړه. په بابړه کې زموږ د خدای خدمتګارو کسان یې راله شهیدان کړل. او بیا په 28 د جولای کال 1949 کې په مغولګۍ کې کلي بمباري وکړله په خوست کې، او زموږ 30 ماشومان، ښځې، ځوانان او مشران یې راله شهیدان کړل. نو پاکستان دا وینې پیداوار دی، په دې وینې کې لوی شي، او په دې وینې کې به انشاءالله تعالی چې د منځ نه ځي. نو داسې دونه لویه خبره نه ده چې په پاکستان کې سره روان دي. خو دلته یو خبره ډېره اهمه بله ده چې پاکستان د تل دپاره په افغانستان کې ستونزې جوړې کړې دي، او بیا هغه ستونزې په دنیا خرڅ کړي دي او خپل وطن پرې آباد کړی دی. او په پاکستان اوس په خپله دننه ستونزې شروع دي چې په دې ستونزو کې د افغانستان سلاس نشته. دا هغوی په خپله ستونزې جوړ کړي، خو موږ د هغې نه ګټې نه پورته کوو. پکار دا چې موږ د دې نه ګټې پورته کړو چې په پاکستان کې دا سره روان دي، او موږ د محکوم افغانستان خلکو سره چې څه کېږي، په بلوچستان کې چې څه کېږي، نو دا هغه ستونزې دي چې پکار چې د دې ستونزو نه موږ فایده واخلو، پاکستان پسې راپاسو او د عباسي نه تر دمو پورې خپل لوی وطن، لوی افغانستان جوړ کړو. دا خبره عملي کېږي. دغه مسله کې غواړم چې پاتې شم، تاسې وایئ چې دا بنسټ یې دغه شان ایښودل شوی دی، اما موږ دا هم ګورو، پاکستان دغه ادعا هم کوي چې د نړۍ په کچه یو د تر ټولو ځواکمن او پوځ او یو اټومي هیواد دی. نو دا چې دومره قوي پوځ هم لري، د دوی په ټوکو اټومي هیواد هم دی، بیا ولې د دغه شان ستونزو سره لا هم لاس و ګرېوان دی؟ شوروي اتحاد هغوی سره 3 میلیونه آرمي وه، 7 آرمي صرف په ایست یورپ کې وه، او 40,000 ورسره اټامیک وار هیډز وو، او 6,000 ورسره اټومي بمونه.
خو زه هغه وخت کې په ماسکو کې ناستم او زما د سترګو مخکې د یو هیواد نه 15 هیوادونه جوړ شو. دا په دې باندې نه ده. ګوره خبره داسې ده چې دوی هم په مشرقي پاکستان کې دا فوج وو او مشرقي پاکستان د پاکستان برخه وه، خو هلته یو کس راپاسېد او هغه میجرو دغه اغوستی و، ریټایرمنټ اغوستی و د آرمي نه، شریف ضیا. هغه موږ ته باندې جوړ کړه او دا باقي همدا ټول خلک ورسره راپاسېدو او هغه پاکستان د مشرقي پاکستان د هغوی برخه وه. د هغوی نه ازادي واخیستله او لاړل. بله خبره داسې ده چې تاسو خو دغه خبره وکړه چې یاره دوی ځان نشي ساتلی، خو دوی ځان په دې وجه باندې نشي ساتلی چې دوی همیشه د تل دپاره د بل لکه په افغانستان کې غویمه جوړه کړه، نو 30 میلیارده ډالر د امریکې نه واخیستل د کال 2001 نه او په هغې باندې خپل وطن جوړو. نو دوی ټول عمر داسې قصې کړي دي لکه بل ورځ د پاکستان د دفاع وزیر وایي چې موږ 10 کاله د امریکې او د برطانیې پروګرام، ګن پروګرام، غلیظ پروګرام، ډرټي پروګرام هغه موږ مخ وړاندې بوته. نو چې هر کله د یو ملک بنسټ داسې ایښودل شوي وي چې هغه په داسې حالاتو کې مخ په وړاندې باندې ځي چې په نورو ملکونو کې ترهګري کوي، د هغې په وجه باندې ځان ګټي، نو چې کله هغه پیسې بندې شي نو هغه ملک په خپله د ستونزو سره مخامخېږي. دوی نه د اوسو پر کارخانې هغه حد جوړ کړي چې خلکو ته دغه ورکړي، د نوکرۍ ورکړي، د خلکو د میډیکل خیال وساتي، د خلکو د تعلیمونو خیال وساتي. تاسو سوچئ چې 2.5 کروڑه ماشومان چې کوم دي اوس په پاکستان کې کورونو د تعلیم ته نه ځي، نو دا ماشومان څه کوي؟ دا ماشومان دوی بیا د مدرسو تولیږي. نو مدرسو کې د څوک تیاری؟ مدرسو کې دغه ترهګر تیاری او بیا په افغانستان کې او په پاکستان کې دننه په قوم پرست کسان دي، په هغوی باندې ورشي او هغوی څوک دغه شي ځان مجنو څوک څه کوي او څوک څه کوي. نو دا د دوی تاریخ دی او دې تاریخ نن په اولني ځل دنیا واحد وخت دی چې نن ټول دنیا پاکستان یو ترهګر هیواد په نظر ورته ګوري. ټول دنیا د 99% خلک د هیوادونو په دنیا کې نن پاکستان ته د یو ترهګر هیواد په سر باندې ګوري. نن پاکستان بالکل په هغه ډګر باندې ولاړ دی چې څنګه په مشرقي پاکستان کې ولاړو. نن د پاکستان حالت دا دی چې پښتانه او بلوچ هغه د پاکستان خلاف راپاسېدلي دي، لکه څنګه چې بنګالیان د پاکستان د فوج خلاف راپاسېدلي هم هغه خبره اوس دلته په دوی کې روانه ده. نو په کار دا ده چې موږ د دې بدبختونه فایده واخلو او موږ د خپل لوی وطن لپاره خبرې ترې شروع کړو. دې مسلې ته راځو، ستاسې نظر په اړه اخلو. ښاغلی ټکر، خو راځئ ښاغلي سلیم ته هم ورشو. تاسو هم هرکلی وایم، تاسو ستړي مو شئ. ډیره مننه. زه ټکر صاحب ته هم په پروګرام کې د راتګ هرکلی وایم. موجوده حکومت ته د یو بل شي ته اشاره وکړله چې پاکستان فوز په اعلی ویلې په دغو شیانو کې دا ناکام دی. لکه ټکر صاحب ته اشاره وکړه، پاکستان فوز لګیا دی په دې باندې عملیات باندې لګیا دی کوي. نه د پاکستان بدقسمتي دغه دی چې پاکستان چې کله هم په یو د ترقۍ په لور باندې روان شي نو خامخا د دې دپاره د اندېښنه ملکونه څه نه څه د وار اینډ ټیرر پروسس کوي دلته کې. نو څه کوم واقعه وشوله بل پرون تاسو کومې واقعې ته اشاره وکړه، حسن خیلو کې څه وشوله، آیا هغه خلک چېرته نه راتلل؟ ښاغلی سلیم، دا کسان څوک وو؟ له کومه ځایه راتلل؟ هدف یې څه و؟ د افغانستان خوست نه راتللو. نو پاکستان خو لګیا دی په انټرنیشنل سطح باندې دا لګیا دی د دهشتګردي ختمولو لپاره د خپل هلې ځلې کړي دي. د پاکستان د دفاع وزیر د تازه یا هم وروستۍ څرګندونې چې د امریکې د ترهګرۍ او د پاکستان په تړاو یې کړي دي، هغه ویلي دي چې د امریکې په خوښه او فرمایش یې له ترهګرۍ کوربتوب کړی دی، ترهګرې روزلي دي، دوی ته یې پټنځای ورکړی دی. نو تاسې وایاست چې دوی له ترهګرۍ سره مبارزه کوي؟ بالکل ترهګرۍ سره مبارزه کوي. لکه څنګه ټکر صاحب دی خبرې ذکر وکړو چې کله په شوروي افغانستان کې شوروي موجود نو هغه وخت کې دا ترهګرو ته به ټولې دنیا یې چې دا مجاهدین دي، امریکې به هم ورته دي ته مجاهدینو خبر کول چې دا مجاهدین دي، دوی ته به کومکونه ورکولو، دوی ته به د دوی مرسته به کوله د شوروي په خلاف. چې دا موجوده صورتحال دی په دې کې د پاکستان مخالف د هند انټيليجنس او سره د نور
څه دی هغه د اسرائیل دی که هغه د امریکای دی هغه هم د دغه ترخګرو اوس ملګری دي هغه خلک اوس د پاکستان په خلاف استعمالولو کوشش کوي نو د تاسو لاند په د دوی ورځې مخکې تاسو ولیدلو چې حسن خیلو کې افغانستان طرف نه د خلک روانو په شپږم فروری باندې محمد الیاس چې هغه د غلام محمد زوی وو چې هغه د بدغیز نائب گورنر دی ولی دی د غزوای هم په دغه په ډی خان کې په یو برید کې مړ شوی دی نو دینه د اندازه دی چې پاکستان ته کوم دهشتګرد یا ترخګر بریدمن رسید هغه د افغانستان د لوري رسید نو ان شاء الله پاکستان دومره کمزور ملک نه دی چې پاکستان به دغه خلکو مخه نه نیوي ان شاء الله هند سره به مو دغه وایو ښاغلی ټکر تاسې وړاندې هم د پاکستان دفاع وزیر وروستۍ څرګندونو ته چې دوی دغه پیړۍ یا هم بخښنې سره لسیزې ده چې د ترهګرۍ قرباني دي او د امریکې په خوښه دغه کار کوي او یو شمېر نور اعترافونه بیا لکه د خیبر پښتونخوا دغه مسله مې چې یاده کړه ښاغلي سلیم ته بیا خواجه آصف د افغان کډوالو د ایستلو مسله کې د خیبر پښتونخوا سروزیر والي ته ویلي دي چې دوی چاته اجازه نه ورکوي چې له افغانستان یا هم له طالبانو سره د پاکستان په تړاو په کومې مسلې دلته دوی معامله وکړي نو دغه اعترافونه چې د دوی لخوا کیږي دغه شان ګواښونه چې ورکول کیږي معنا یې څه ده آیا واقعا د پاکستان په تګلارو کې بدلون راغلی دی او دغه څه چې دوی وایي دا د محلي حکومت څرګندونې دي که د پاوځ شبنم جانې د زمونږ د افغانستان د وروڼو خویندو چې کوم خپل اشغال شوي وطن پېښور ته تللي وو نو د دې اړوند زه یو څو خبرې کول غواړم ځکه چې په هغې باندې خبرې وشوې مهرباني ولي خان یو کتاب لیکلی باچا خان او خدای خدمتګار په 4 جلده کې دی هغه وایي چې زما یو ډېر نږدې ملګری د افغانستان نو هغه ماته وایي چې یاره خان صاحب مونږ په خپل کلي کې ناستو او مولیان رادل دا هغه وخت چې شورویان افغانستان ته راغلي وو یا مولیان مونږ ته وایي چې په دې بره کلي کې شورویان راغلي اسکر او جنکۍ او ښځې تښتولي دي نو که تاسو خپل عزت ساتل غواړئ نو پاکستان ته ځئ او خلکو له به پیسې ورکولې نو وایي چې سبا شو نو وایي دوی خو لاړل نو موږ هغه کلي ته لاړو چې کلي ته لاړو چې لکه تاسې کسان راغلو دا څنګه چل دی وایي هغوی چې نه وایي دا خو موږ هم دا کسان راغلو چې دغه شانتې په دې بل کلي کې دا کار شوي نو هغه وایي په داسې طریقه موږ کابل ته ورسېدو خو دلته هغې کلي پته نه لګېده چې ګنې شورویانو دا کار کړی دی ځکه چې پاکستان دا غوښتل چې دا دغه چې کوم دی دوی ورته مهاجرو دوی ورته خپل خفه شوي وروڼه چې دوی افغانستان پاکستان ته راشي چې د دنیا نه پیسې راغونډې کړي نو په دغه دوران کې چې دوی هر کله په دې قبایلي علاقو کې ترګل چې تربیه کول او بره افغانستان ته لېږل نو په هغه وخت کې د روس وزیر خارجه چې کوم اندری ګرومیکو نو هغه د پاکستان وزیر خارجه صاحبزاده یعقوب خان ته ویلو چې تاسو دغه کسان تیاروئ او موږ رالېږئ نو صاحبزاده یعقوب خان ورته وایي چې قبایلي علاقې زموږ علاقې نه دي دا زموږ په جوریسډکشن کې نه راځي نو خبره داسې ده چې د افغانستان آیا لامل همدا دی بخښنې سره ټکر صاحب آیا چې دغه قبایلي سیمې خیبر پښتونخوا شمالي وزیرستان سویلي وزیرستان بلوچستان دغه سیمې دغه برخې دغه ایالتونه چې نام نه دي آیا لامل یې همدا دی ګوره اووه کیمپونه جوړ شو چې څه ټایم کې په شوروي اتحاد په افغانستان کې ناستو په دې کې 4 کیمپونه چې کوم هغه په پښتونخوا کې او 3 کیمپونه په بلوچستان کې او په دې 4 کیمپونه کې زیاتره کیمپونه په دغه کې په دې قبایلو علاقو کې نو دوی همیشه د افغانستان د لپاره زموږ د کومرونه چې کوم دي خپل شورونه دوی ورته مهاجر وي نو دا رونه زموږ په افغانستان کې دوی د خپل مفاد د تل لپاره استعمال کړي او د دنیا نه په پیسې راجم کړي اوس یې ولې باسي لک خبر خلاصوم نو دلته کې سټم چې په افغانستان کې انقلاب کېدو او دغه دولت په واکه او په اقتدار کې ضیاء الحق نو په هغه وخت کې په دوی باندې ځکه چې د بټو پانڅ کړو نو په دوی باندې دنیا د ټول کومه بند کړو او دوی سره د 30 ورځې بجټ پاتو
نو په دغه وخت کې په افغانستان کې انقلاب شو او د پاکستان غوا لنګه شو. نو پاکستان همیشه زموږ د مهاجرونه دا دوی د خپل مفادو لپاره استعمال کړي، د دنیا نه په پیسې را جمع کړي او دا غینه پسې اوس کله راوشړي کله بیا ستایک. نو دا دغه لپاره یو وسله ده، په مختلفو وختونو کې په مختلفو شکلونو کې دوی لګي استعمالوي. نو په دې وجه باندې چې دا دوی کوم کیسه کې د اوسنۍ خبرونه ده، بل خبر چې بل قصه وکړي، به خبر چې بل قصه وکړي، خو ان شاء الله دا کوم وخت راغله دي، دا کومه طریقه چې اوس روانه ده. نو اوس زه ټول افغان ولست او خاص کر د بر خلکو ته دا وایم چې ګور یو ډیر لوی غمره روانه ده او په کار ده چې موږ غیته چمتو چې موږ د ظاهر شاه په شانتي هغه موقع د لاسه ورنکو چې موږ په پاکستان باندې ورچو خپل ځمکه آزاد کړو. لکه زه تاسو یو بل خبر کوم خو راکې زما د خبره وره مهرباني ظاهر شاه ته یو موقع په کال 1900 کورل چې کله پاکستان جوړ شو چې په کار چې په خپل ځمکه ورغلی وي. په وخت کې افغانستان د 200 کلونو وجود لرو. افغانستان خپل فوج د افغانستان یو قوي دولت لري، خو دې په پاکستان باندې ورنرغی. دویمه موقع په کال 1915 کې و. هر کله چې جنگ شروع کېدو جنگ پاکستان شروع کړ. نو ذوالفقار علي بټو د پاکستان وزیر خارجه او د ظاهر شاه د کابل ته چې دا چې موږ جنگ شروع کړو تاسو را باندې روس نه را نشي. نو ظاهر شاه ورته چې پیغام اوسه دا ډیورن باندې چې دا کم تاسو قواو دي نو دام تاسو هندستان ته اړخته بوت یو غاړه پکې او ډیورن بدل موږ ساتو. او بیا درېمه موقع هغه موقع چې کله مشرقي پاکستان نو بنگلاديش جوړ شو او د پاکستان د خلکو د سیول ملټری اسټابلیشمنت د پاکستان د آرمي مورال بالکل ختم. نو په دغه وخت کې په کار دا چې د خپل ځمکه باندې ورغلی وي ظاهر شاه. نو اوس هغه وخت بیا روان دي. نو په کار دا چې دا خبره زمونږ دغه د هیرانو چې په کار داسې صورتحال جوړیږي او جنگ په جنگونو باندې څوک نه خوشاله خو زم چې ان شاء الله چې د جنگ په افغانستان د هندستان او د پاکستان په منځ کې او په کار دا چې موږ په خپل ځمکه باندې ورشو. د هند یانونه مو وکړه د یوازې پاکستان په خپل کورنیو مسایلو کې نه دی اخته او لاس او ګریوان نه دی له دغو ستونزو سره. دغه اوس مهال هم د هند او پاکستان مسله د خبرونو سرټکی ګرځېدلی دی. تازه خواجه آصف ویلي دي چې د هند له لوري تندې خبرې روانې دي او د پاکستان پوځ حکومت ته د هند د احتمالي برید په اړه ویلي دي. بیا انور الحق کاکړ هم وایي چې که هند پر دوی باندې برید وکړي د دوی ښارونه هدف وګرځوي دوی هم ځوابي بریدونه کوي. د هند او پاکستان د دغه کړکېچ په اړه راته ووایاست ولې دغه مرحلې ته ورسېد؟ ګوره پاکستان او د هندوستان په منځ کې څلور جنګونه شوي او ټول جنګونه پاکستان شروع کړي. دا خبره ذهن کې باید چې او په یو جنګ نه دی بللی او په مشرقي پاکستان کې ورته 93,000 فوجیانو ورته هلته خپل بخښنه غواړن پښتونونه پرېښودل. خبره داسې ده چې دوی همیشه چې دا کوم ډوزولي دا د پاکستان عادت دی. ډوزي ستل د پاکستان ډېر عادت دی. لکه ګوره په 14 د دسمبر کال 1901 کې د مازدیګر په وخت کې دوی وسله غورځوله او سهار بال په اخبار کړل چې د پاکستان فوج په مشرقي پاکستان کې ډېر په بې دردۍ سره جنګېږي او لګیا دی هغوی شکست ورکوي او په پاک ورځ باندې لګیا دوی وسله غورځوله. نو دا ټولې خبرې داسې دي چې پاکستان څه وایي پاکستان ته سټیټ ته رسیدلی دي چې وی پاکستان څه وایي چې دا کار نه کوم نه پوه شي چې هغه کار کوي او وایي چې کوم کار نه کوم او چې کوم کار کوم نه پوه شي دا کار نه کوي. دوی چې وایي چې موږ جنګ کوو دوی د جنګ نه دي. که دوی د جنګ وي نو د دنیا په تاریخ کې 93,000 خلکو چېرته وسله غورځولې ده. دا خو د دنیا تاریخ دی. ټکر صاحب د انور الحق کاکړ چې دا څرګندونې کړي دي او خواجه آصف دغه څرګندونې کوي چې هند پر دوی باندې د یرغل تابیا ونیسي ولې د دوی ترمنځ دغه د جموں کشمیر په تړاو مسله دومره لانجمنه شوه چې اوس له لفظي نښتو پوځي نښتو ته دوی سره اوښتي دي او یو بل ته ګوته په ماشه دي؟ ګوره زمونږ د پښتنو د افغانستان او د بلوچانو او د هندوستانیانو مونږ په یو پیج یو ځکه چې پاکستان زموږ ځمکه نیولې ده د بلوچستان ځمکه نیولې ده او کشمیر او ګلګت بلتستان د هندوستان نیولې ده. مونږ درېونه په یو پیج یو. په کار دار چې مونږ سره په شریکه باندې د دې هر مقابله وکړو او چې د پاکستان کومې خبرې کوي نو دا شپه ورځ دې لګیا ده د چغې وخي. نو باجوا په خپل انټرویو کې ویلو چې مونږ سره خو د تیلو پیسې نشته چې ټینکونو کې واچو چې سرحد ته ټینکونه ورسو. نو مونږ به څنګه جنګ وکړو؟
دا خو د دوی حقیقتونه دي او اوس خو لګیا دي دا خبرې کوي چې ډېر جریلا چې کوم خپل بچي د مخکې نه لګلي بهر دنیا ته او کته به چې مخکې څه کېږي خو دا یو ډېره ګولډن اپورچونټي ده د افغانانو لپاره زموږ د پښتنو لپاره د بلوچستان لپاره چې د پاکستان نه ځان خلاص کړو ګینه دا ناسور به د تل لپاره زموږ په غاړه کې لکه د تور خامار په شان پروت ژوندی اوسې. ښاغلی سلیم، نو آیا هند به پر پاکستان برید وکړي؟ ډیره مننه د ټکر صاحب خبرې ډیرې خوندورې وي. د اوس په موجوده صورتحال کې پاکستان دا څه کمزور ملک نه دی. دا صحیح دی ټکر صاحب ویلو چې دی باندې د بلوچ براشي دا براشي زه تا ته وایم چې پاکستان هغه ملک دی چې هغه په روس شوروي غني کې اتحاد مات کړي په افغانستان خاوره کې بیا اوس وخت کې تاسو ولې د لوڅ ناټوي مات کړه دا افغانستان نه دی مات کړی چې افغانستان مات کړی ناټو خو طالبان چې طالبانو ناټو مات کړی د افغانستان ایستي دي. ښاغلی سلیم، ورته ادعا پاکستانی طالبان هم لري، نو بیا پاکستان ولې هغوی ترهګر او خوارج بولي او طالبانو ته ویلي چې دوی جهاد کوي؟ کله افغانستان پاکستان په دې باندې خوشحال وو چې په افغانستان کې د طالب کینی نمونږ ته به راحت شي دلته کې. خو اوس وخت کې د مولوي یعقوب څخه کومه پالیسی روانه کړې ده د پاکستان په خلاف باندې دا انتهایی خطرناک ده. ولې چې و 10 میلیونه ډالر څخه کوم مولوي یعقوب ته ملاو شوی دي د هغه په پاکستان په خلاف هغه د هند د را طرف نه ملاو دي د موساد طرف نه ملاو دي د CIA طرف نه ملاو شوی دي. هغه کې د مولوي یعقوب بقاعده خپل پرسنټیج اخسته دي. هغه پیسو چې ضمانت نه کولو چې پاکستان آیا BLA بلوچ لیبریشن او د پاکستان د تحریک دا خلک به د پاکستان خلاف جګړه وکي نو هغه لپاره مولوي یعقوب بقاعده د افغانستان کوم وزیر دفاع دی هغه دی بقاعده دی ګرانټر دی دا به جان کوي نو هغه په استعمال کې بقاعده د افغانستان خاوره پاکستان په خلاف استعماليږي. د هند وزیر تاسو د څرګندونو پر بنسټ چې تاسو وایي پاکستان په افغانستان کې ناټو ماته کړې ده روسي مات کړی دی ولې خپل خاوره نن دغه نامنۍ نه نشي ژغورلی؟ موږ ګورو چې هره ورځ هلته بریدونه دي، نامني ده، خلک ناراضه دي، خلک ناخوښه دي، خلک کار روزګار سړک روغتون تعلیم غواړي. نو دومره پیاوړی چې دی په دغو خپلو کورنیو ستونزو بیا ولې نه راکابو کیږي؟ ما خطا ویلو چې د مونږ بخت قسمتي دغه دی چې یو طرف ته مونږ ته په هند دی، بل طرف ته ایران دی، بل طرف ته افغانستان دی. افغانستان کې کا د تیر حکومت ووم د پاکستان مخالفت کې ناست وو. اوس په نن ورځې باندې امیر متقی سره چې کوم شنکر چې دی وزیر د هند وزیر خارجه چې کوم نماینده دی آنند پرکاش هغه په کابل کې نن ناست په دې ورځې باندې په کار داوا چې افغانستان د طالب مونږ سره په دې باندې لکه څنګه ټکر صاحب خبره وکړه چې په هغه وخت کې ظاهر شاه صاحب ورته ویلو چې تاسو لوړ شو د ټول فوج د افغان ډیورن کلوز کو به د هند سره جګړه وکړو مونږ طرف نه بیسم نه کنن ورځي باندې په نن ورځي باندې مو ته افغانستان د ګارانټي راو سلیم بخنی سره هغه وخت چې امیر خان متقی او خغلی مولا یعقوب په پاکستان کې ول او ستاسې په ټکو دوی په افغانستان کې جهاد کاوه د پاکستان په ملاتړ، نن چې بیا امیر خان متقی واک ته رسېدلی دی د پاکستان په ملاتړ او هند راځي له دوی سره کینی اړیکې غځوي، نو بیا پاکستان ولې دا نه خوښوي؟ خو آیا د نظام ړنګېدل او د طالبانو واکمنېدل پاکستان نه غوښتل؟ چې موږ ټول عمر د افغانستان یا د مسلمانو مو دفاع کړی دی. ایران د مو دښمن دی، هغه موږ ته ښه نه خوښوي. افغانستان کې داسې هغه شته دي چې هغه پاکستان ته ښه نه خوښوي. هند خاص زموږ ازادي دښمن دی. همداسې بیا نن سبا وخت کې د پاکستان امریکایي مخالفت کوي بلې کوي. همدغه اساسي پوښتنه ده ولې د هند او پاکستان ترمنځ دا لانجه دومره اوږده شوه؟ تاسې د ایران مسله هم ورسره راخلئ، د افغانستان هم ورسره راخلئ، څه د دې لامل شول چې د ورځې په پای کې پاکستان یوازې پاتې شي او ټول ترې مخ واړوي؟ آیا پالیسۍ یې له پیله نه روغې نه وې؟ هغه شان چې ښاغلي ټکر ورته اشاره وکړه د دغه څه نه چې د ملاتړ کړی دی او نن بیرته په افغانستان باندې واکمن ته د دوی مبارزې ته جهاد وایي او TTP ته به یې وایي چې دا خوارج دي او دوی دلته ځانمرګي بریدونه کوي. آیا فکر کوئ چې دغه پالیسۍ یې ناروغې وې، پالیسۍ یې سمې نه وې چې بیرته خپل بل شوی اور یې
خپله لمنې ورسوځوي؟ بالکل. خوارج څوک دي؟ کاګدې کې بیا تاسو د خوارج ټکی وکړو نو بیا خدا زړه مجاهدین څومره دي په افغانستان کې چې جنگیدو د روس په خلاف د هغه په خلاف، آیا بیا دوته به مو خوارج نه همدغه زما پوښتنه ده. پاکستان هم دغه سیاست توبوي. نن ټي ټي پي ته خوارج وایي او دغه طالبانو چې ورته مبارزه په ورته ایډیالوژۍ باندې دوی په افغانستان کې جنګېدل هغو ته بیا جهاد ویله. ولې؟ نو هغه وخت کې د الته کې جهاد وو، چې هغه وخت کې امریکای په خلاف، آیا کله امریکای خلاف باندې چوک د جهاد نه مني یا د روس په خلاف هغه وخت کې جهاد نه وو، نو بس بیا خو ټیک ته بیا بدلته کې دا به هم جهاد بنوي. خو نن ورځې باندې هغه وخت کې یو پالیسی و د افغانستان د خلکو د دنیا د نورو کوم د مو هغه وخت کې کوم بلاک جوړ وو، هغه کې امریکا، سعودي، د نور د ملکونو په هغه وخت کې دا جهاد وو. او نن وخت کې څه کله ماغه خلک لاګیا دي د پاکستان خلاف مبارزه کوي. نو پاکستان په خلاف مزه اسن خېلو کې کوم واقعیا وشوه، بیا نن کوم په کمانډر سپر رحمان باندې کوم برید وشو، دا آیا سړي آیا د مسلمان په خلاف باندې جهاد روا دي؟ ان کاروا دي. خو هغه خو بیا د یو بل څه ټاپک دی، هغه به ملایان په دی باندې خپيږي، دی باندې زه خو نه پېږم. خو نن سبا حالاتو کې کوم پاکستان کې کوم حالات روان دي، د دې د پاره د مو خپل حل ځلې پیل کړي. پاکستان کمزور ملک نه دی، دا ارچا ته جواب امیر کوي شي او د ختمول ډیر لک کار دی. خو آیا چې د مو سرحدونه لګ محفوظ شي؟ ک افغانستان مو ته د دغه ګارانټي راکړي چې ته افغانستان د طرفه په پتا ته هیڅ مشکل نه پیخیږي راتلونکي وخت کې، نو ان شاء الله ته وګوره ډیر لک ټایم کې خبره پاکستان اندرونی حالات هم ټیک وي. او کبیا په بل طرف نه څوک رسی بریټ کوي په پاکستان باندې، کاغه هند دی او کاغه څوک دی، نو هغه ته مو ویلکم یا به فکر شه پاکستان دومره کمزور ملک خو نه دی چې هغه به هند ته به یې په ما باندې بریټ مکه ما باندې حمله مکه. او ویل اند ګډ موست ویلکم کله راځي تابعدار ټول پاکستانیان، کاغه بلوچ دی، کاغه پنجابی دی، کاغه پښتون دی، کاغه قبایل دی، دا ټول په یو پیج باندې دي. خو شنوار صاحب بیا وضعیت دلته څنګه دی؟ څرګندونې څه دي د هند د پاکستان ترمنځ دغه کوم لانجې چې روانې دي؟ خلک بیا څه وایي؟ عام خلک ښاغلی سلیم وایي چې ټول په یوه خوله که هغه بلوچان دي که پنجابیان دي حتی که پښتانه دي ودرېږي بیا د پاکستان په ملاتړ او د هند پر وړاندې. اول به دې باندې خبره وکړم، کومه سلیم صاحب خبره وکړه. ګوره پاکستان کې څومره عوام دي، که هغه پښتون دی، بلوچ دی، پنجابی دی، سندھی دی، هغه ټولو مظاهرې هم کړي دي، پاکستان سره ولاړ دي. هغه وایي چې انشاءالله به موږ به د پاکستان فوځي ځواکونو سره شانه بشانه ولاړ یو. بل طرف ته ښاغلي خبره چې څلور جنګونه شوي دي او هغه پاکستان شریک کړي، خو دی سره زه اتفاق ځکه نه کوم. وروستیو شیبو کې یو د پروګرام ښاغلی ټکر، نو ښاغلی شینواری د پاکستان نه وایي چې هو هلته تابعه نیول شوې ده او دوی به بیرته که برید وشي ځوابي بریدونو ته به آماده وي. خو جنبندي به په دې وکړو چې آیا په یو وخت کې د کډوالو ایستلو مسله، د خیبر پښتونخوا دغه کومه ناامني چې ده، د بلوچستان کومه ناامني چې ده، د هند سره دغه کشالۍ چې اوس رامنځته شوي دي او د اقتصادي بېثباتۍ سره چې پاکستان لاس و ګرېوان دی، آیا کولی شي چې ټول هممهاله دا مدیریت کړي؟ که نشي کولی دا به څه پایلې ورته ولري؟ یو خو خبره وشوله د ظاهرشاه متعلق چې او ما دا خبره کړې وه. ظاهرشاه دا خبره ما په دې وکړه چې دا هغه یو ډېر لوی خاینتوب کړی چې هغه په پاکستان نه ورغلی. دا یو ډېر لوی خاینتوب. بل دا کس خبر کوي چې زما سره اګري نه کوي چې څلور جنګونه پاکستان بېلې دي. په کال 1940 کې چا جنګ شروع کړی، بیا په کال 1945 کې چا جنګ شروع کړی، بیا په کارګل کې چا جنګ شروع کړی، په مشرقي پاکستان کې جنګ چا شروع کړی. ګوره زمونږ بدبختي دا ده چې مونږ د کوزې پښتونخوا د ځینې کسان چې دوی د تاریخ سره ډزې کړي دي، چېرته کتاب په سترګو دوی نه ویني، دوی کتاب ګوري نه. نو داسې ده چې تاسو لږ د حقایقو نه ځان خبر کړئ چې په دغې سیمو کې دا کومه ویمه چې شوې وه د دې په شا باندې څوک ولاړ و. او بیا داسې چې څه ټایم د کارګل خبره وشوه نو بیا د عربي چې کوم کیف و مشرف هغه بیا دغه مینتونه کول نواز شریف ته چې اوس امریکې ته منډې وخه کلینټن ته وویل چې د هندوستان نه خلاص کړي. نن ټوله دنیا د هندوستان په شا باندې ولاړه ده.
ټوله دنیا او وایي چې پاکستان یو ترهګر هیواد دی. تاسو د دنیا د ټولې دغه ګوره صرف یو هیواد دی چې هغه مرسته کوي، هغه څوک دی؟ هغه یو ترکیه دی او دویم ورسره چین دی. خو ترکیه بچي او چین بچي د پاکستان لپاره د پاکستان په ځمکه باندې خپل وینه نه توږي. چین چې کوم دی چین خو د اوس ورته بیا مې ورته مونیټونه کوي چې 1.5 بلین ډالر را راکا په جنګ کې لګیا دي اسونه سره. نو وروستي شیبو کې یو ټکر صاحب دا چې ستاسې د خبرو پر بنسټ پاکستان چې نشي کولی دغه وضعیت راکابو کړي، نو آیا پالیسیو کې بیا کتنه لازمي بلل کیږي؟ د چا د اړخه؟ د پاکستان له اړخه دغه کومه پالیسي چې د خپل پاکستان کورنیو چارو په سیمې او نړۍ سره غوره کړې ده. ګوره پاکستان د نورو خلکو په ځمکه باندې پروت دی. د ټول دپاره دی په دې دغه کې دی او خاص کر د بنګلادیش د جدا کېدو نه پس چې دا نور قومیتونه څه وخت د دوی نه جدا کېدی شي، ځکه چې دا د دوی ځمکه نه ده. دا د عباسینه پر د افغانستان ځمکه ده، بلوچستان د بلوچانو دی، سند د سندیانو دی، او دغه چې کوم دی پنجاب دا نیم هندوستان کې پروت دی او نیم دلته پروت دی. نو ګوره دلته زه تاسو ته یو خبره کوم چې مونږه د بر خلک چې کوم یو او بیا د کوست هغه خلک چې کوم خلک د خپل پلار نیکه وطن د عباسینه تر دغه پورې لوی افغانستان نه غواړي او هغه خلک بر کې هم چې کوم دا کار نه غواړي، دوی ته د خدای پاک نصیحتو کی. خو خبره صرف دومره ده چې نن حالات دې ډګر ته رسیدلي دي چې ان شاء الله تعالی خبره نه د پاکستان په حق ده او نه د بل چا په حق ده. دا خبره د پاکستان خلاف روانه ده. او تاسو ګورئ زما د نننۍ پروګرام یا ساتئ چې ډېر زر به خبر شي چې د هندوستان او د پاکستان په منځ کې څه کېږي. خو زه بیا دا خبره خپل افغان ولس ته کوم، ګوره دا ځل به مونږ دا ځل به ګورئ مونږ په پاکستان ورځو، بله لار نشته. ګورئ دا ځل ګورئ دغه په شاتې به خاینتوب نه کوو، د ظاهرشاه په شاتې په خپل وطن به ورځو، ځکه چې زمونږ وطن اشغال شوی دی او د پاکستان لپاره دا ضروري نه ده چې په افغانستان کې د چا دولتي. ګوره په پېښور کې دولت جوړ شو، د افغانستان لپاره د پاکستان لپاره دا اهمه ده چې بس په افغانستان کې څوک هم دوی به مخالفت کوي چې افغانستان کې دونه طاقت پیدا نشي چې د پاکستان د خپل ځمکې تپوس وکړي. نو دوی په پېښور کې دولت جوړ شو او بیا به د آی سی په وینا باندې ګلبدین حکمتیار په کابل باندې راکټې غورځولې. دا د دوی لپاره دا مطرح نه ده. نو په کار چې موږ په دې باندې پوه شو چې زموږ لپاره نور دا مطلب نه چې په پاکستان کې څوک راسي. بس پاکستان زموږ ځمکه نیولې ده د عباسینه پورې، موږ هغه غواړو. اوس یې په ټوپک هم غواړو، اوس یې په هر څه غواړو. د مخکې لپاره چې څه شوي هغه شوي دي، خو اوس یې په ټوپک غواړو بغیر د ټوپک د برخه. او د حکومت پښتونخوا کې د عدم تشدد او د پاکستان د قانون د لاندې د پښتنو خبره څوک کوي، دا د لوی افغانستان خاینان دي. او په کار دا ده چې دوی ته لنګوټونه ورپسر کړي او د اټک د ښکته ورشي، ځکه چې دا د افغانستان ځمکه په دې به افغانانو سي، په دې باندې دغه خلک نوسي دا کوم د پاکستان بوټان پالش کوي. کور ودان ډېره زیاته مننه. وروستۍ شیبې دي درنو مېلمنو چې پروګرام ته راغلی په ټاکلې موضوع مو له موږ او لیدونکو سره خپل نظریات او تبصرې شریکې کړې.